بره زمونږ سره دی ټرایل بیلنس زمونږ کیش دی 3850 زمونږ بینک ډیپازټ 10,000 روپۍ دی زمونږ اکاؤنٹ ریسیوبل 3500 دی زمونږ پرچیز 21,500 روپۍ دی زمونږ ډرایینګ 500 دی اکاؤنٹ پیبل زمونږ 1500 او کیپټل زمونږ 15,000 دی او سیلز زمونږ چې کوم دی هغه 12,850 دی زمونږ ډیبټ ټوټل 9,350 زمونږ کریډټ ټوټل 9,350 ټرایل بیلنس مین مقصد هم دا وي چې ستا ډیبټ او کریډټ سایډ ایکولی کړي کم ټرانزیکشن ډیبټ کیږي کم اکاؤنٹ ډیبټ کیږي کم اکاؤنٹ کریډټ کیږي دا مین پرپس چې کوم دی ټرایل بیلنس هم دا وي او په اینډ کې وایي دا یو شی سوچ کې چې زموږ ډیبټ سایډ او کریډټ سایډ ایکولی کړي دا غي نه پس بیا انکم سټیټمنټ دی یا بیلنس شیټ دی مخکې بیلنس شیټ جوړه وروسته انکم سټیټمنټ جوړه یا مخکې انکم سټیټمنټ جوړه وروسته بیلنس شیټ جوړه مسله نشته دا د انکم سټیټمنټ فارموله چې کومه ده هغه دا د چې ورو په انکم سټیټمنټ کې زموږ سره دوه اکاونټس یو ریونیوز یو ایکسپنس او زموږ کار سوي زموږ کار دا وی چې موږ د ریونیوز نه ایکسپنس ماینس کو نو دا غي نه پس چې کوم ویلیو راځي هغه زموږ د فار سي هغه زموږ د فار سپیشل نه زموږ پراپرټ یا موږ لاس نو زموږ سره فار ریونیو په انکم سټیټمنټ کې صرف دغه دوه اکاونټ دي نور به کې سن نه کېدی ته نو ریونیو کې زموږ سیلز راځي او په ایکسپنس کې چې کوم دی دا پرچیز چې کوم دی دا زموږ په ایکسپنس کې راځي زموږ ریونیوز چې کوم دی سیلز هغه 2,850 کم ځای نه میرا واغستو ټرایل بیلنس نه میرا واغستو 2,850 دا انکم سټیټمنټ چې جوړو په ټرایل بیلنس نه ټرانزیکشن راځي نو دلته به زه راځم انکم سټیټمنټ بیلنس شیټ دواړه ته خبره کوله کوم چې موږ به دغه دی انکم سټیټمنټ او ټرایل بیلنس دا دغه چې کوم دی بیلنس شیټ دا به موږ جوړو دسنه او ټرایل بیلنس تر نو دلته کې زموږ سره 2,850 زموږ ټوټل سیلز دي زموږ ایکسپنس چې کوم دی هغه 1,500 دی نو دلته کې به موږ د 2,850 نه چې ماینس کو 1,500 نو زموږ سره راځي نیگیټیو ویلیو راځي او نیگیټیو ویلیو کې دا اوس بي بي خو زه سټوډنټ خپل د بي بي نه مجدد په تفصیل کې لاړ خو دلته دا وایي چې کله ستاسو سره نیگیټیو ویلیوز راتلله نو هغه به ته په بریکټس کې لیکي او ډبل انډرلاین بلاندې چې د ایکسترا مارکس تاسو ملایږي په ایگزام دلته کې د 8,850 دا نیگیټیو ویلیو راغله زما سره دا ما دوه قوس کې دنه بریکټو کې دنه لاندې مې ته ډبل لاین کښ دا زما سره انکم سټیټمنټ تیار شو بیا د انکم سټیټمنټ نه لاندې زموږ سره بیلنس شیټ راځي نو د بیلنس شیټ فارموله څه ده چې ایسټس به برابر وي د لایبیلیټي پلس اونر اکوئټي په بیلنس شیټ کې به زموږ سره درې اکاونټس وي ایسټس لایبیلیټي اونرز اکوئټي خوستا ایسټس مساوي وي د لایبیلیټي پلس اونر اکوئټي زما سره ایسټس دي او ټرایل بیلنس کیش زما ایسټ دی اکاؤنٹ ریسیوبل زما ایسټ دی او بل ډرایینګ چې کم دی دلته لاندې راشه سوري بینک اکاؤنٹ ډرایینګ خو چې پیسې وباسي د بزنس کله چې خپل مالک هغه ضرورت راځي روپو ته اوستانه روپۍ واخلي نو زما دا بینک ډیپازټ چې کم دی بینک اکاؤنٹ کې زما 10,000 روپۍ پرتی دي دام زما سره ایسټ دی دلته زما کیش 3,850 یو اکاؤنٹ ریسیوبل 3,500 بل او بینک اکاؤنٹ 10,000 بل نو ټوټل زما ایسټس جوړیږي 10,350 بیا زما راځي لایبیلیټي دلته په ټرایل بیلنس صبر کو راځو کو دلته زما راځي پسې شي کې کیپټل راځي نه ورور د ایسټ سره تعلق نه ساتي بل زمونږ راځي لایبیلیټي د لایبیلیټي موږ په ټرایل بیلنس کې اول معلومه کو چې زمونږ لایبیلیټي کومه دلته په موږ باندې لایبیلیټي یو خو په موږ باندې لایبیلیټي چې کوم دا هغه د اکاؤنٹ پیبل 1500 لاندې راشه لایبیلیټي ته اکاؤنٹ پیبل دی زمونږه 1500 په موږ باندې لایبیلیټي
بیا زمونږ اونر اکویټي ده دلته نو اونر اکویټي کې کیپټل اکاونټ زمونږ سره د اونر اکویټي ده چې هغه د 15000 نو لاندې مونږ رالو دلته اونر اکویټي زمونږ شوله 15000 نو 1500 او 15000 چې کله ټوټل شي دا راځي 1500 خو بیا دلته یو خبره ده په انکم سټیټمنټ کې چې کومه دا ویلیو راغلی د پاخیره کې په بیلانس شیټ کې موږ دا ماینس کو دا به واسو سبټریکټ کوو لسنه به سبټریکټ کو لاندې راشه دلته چې کله ته لایبیلیټي او پلس اونر اکویټي دواړه جمع کی 1500 رالی خو دغه 1500 نه به دا نیگیټیو ویلیو چې کوم دا به تیوباسي 8650 به تیوباسي کله چې 8650 دغه 1500 دا لایبیلیټي او اونر اکویټي نه چې کله دا نیگیټیو ویلیو ولګي دا وباسي دا د انکم سټیټمنټ چې کوم ویلیو دا چې کله د دوانو نه وباسي نو دا راځي ستاسو سره 1850 نو 1850 دا ټوټل سره لو اونر اکویټي پلس لایبیلیټي او اونر اکویټي را زموږ سره 1850 خو زموږ اسټس 1350 دي دوانو خو ایکوال کیږي نه به بیلانس شیټ کې مشکل دی نو دلته زموږ دا ډراینګ نه دی دا ډراینګ هم 500 روپۍ موږ بس دا باندې وباسي دا روپۍ به مو باسي کنه نو د دې 1850 نو 500 سکه ماینس کې زموږ سره راشي 1350 نو 1350 ټوټل لایبیلیټي پلس اونر اکویټي ټوټل دوه راځي 1350 برابر دي د اسټ 1350 زموږ بیلانس شیټ سره به اوکے